په داسې حال کې چې امریکا په رسمي توګه ویلی و په افغانستان کې د هیڅ وسلوالې ډلې ملاتړ نه کوي، خو ځینې پخواني امریکایي چارواکي لا هم په پوځي دریز ټینګار کوي. دا چې اوس مهال په افغانستان کې سرتاسري امنیت او ثبات خوندي دی، خو له دې سره سره بیا هم امریکایي لوري د افغانستان پر وړاندې د وسلوالو ډلو د پوځي ملاتړ خبرې کوي. تازه د امریکا د ملي امنیت په خوانی سلاکار جان بولټن په یو مرکه کې د اسلامي امارت د لرې کېدو او ترڅنګ د دوی پر وړاندې د وسلوالو ډلو د پوځي ملاتړ غوښتنه کړې ده. فکر کوم د حل لپاره اوږدمهاله لاره دا ده چې طالبان له واکه لرې کړی شي. زما له نظره په افغانستان کې دننه د هغو ډلو سره باید مرسته وشي چې له طالبانو سره جنګیږي. پوځي مرستې تر اقتصادي مرستو کولی شي د مخالفینو په پیاوړتیا کې ډیره مرسته وکړي. د نوموړي دې خبرو ته په غبرګون کې شنونکي وایي چې د جان بولټن خبرې د یو فرد خبرې دي او په ټوله ایزه توګه د امریکا خبرې او دریز دانه دی چې پر وینا یې دا ډول خبرو ته باید هیڅ ارزښت ورنه کړل شي. ګوري، د دې جان بولټن خبرې یا د مایکل مکال خبرې د افغانستان په هکله دا افراد دي، دا د امریکا پریکړه نه ده. په خپل امریکا په سراحت سره اعلان وکړل چې موږ د هیڅ وسله وال ډلې ټپلې ملاتړ نه کوو د افغانستان پر وړاندې. دا نو کفایت کوي. د دغو خبرو ته ارزښت ورکول هیڅ ځای نه نیسي. د چارو شنونکی توریالی زازی وایي هیڅکله به نړیوال هیوادونه بیا په افغانستان کې چې کومې تیروتنې کړې وي تکرار نه کړي. نوموړی وایي چې امریکا په تیرو کلونو کې د بیلابیلو ادرسونو له لورې په افغانستان کې تاریخي جنایتونه ترسره کړي دي. اوس ټوله نړۍ، ټول افغانان پوه شوي دي چې امریکایانو د همدغو شمالي ډلو ټپلو سره، د همدغو شورای مقاومت او دغه شورای نظار ده که جمعیت ده، هر بدو بلا چې ده، په افغانستان کې تاریخي جنایتونه ترسره کړي دي. هیڅ کله به نړیوال هیوادونه بیا هغه اشتباه ونه کی چې د 15 کال په افغانستان کې او 40 کال په جمهوریت کې ترسره کړی دي. نو د دې لپاره موږ باید نور خپل ځان ته متوجه شو. د غره ځینې نور کتون کې بیا وایي چې امریکا په افغانستان کې خپل اهداف لري چې پر وینا یې دا اهداف د یوې کورنۍ ډلې د جبهې مقاومت په نوم له ادرسه تعقیبوي. د چارو شنونکی نصر احمد شیرزی د جبهې مقاومت وسلوالې ډلې مشر یو بې تجربې انسان یادوي او زیاتوي چې نوموړی د خپلې بقا لپاره هڅې کوي چې د ځینو بهرنیو استخباراتي ادارو څخه پیسې ترلاسه کړي. امریکا در افغانستان اهداف استخباراتی خود داره که برای تطبیق و برنامه خود تلاش میکنه و به خوبی میفهمه که یک گروه کوچک خانوادگی با استفاده از تخلص یک جوان بی تجربه که در 3 گذشته هیچ دستاوردی نداشتن، اما از روابط دیرینه استخباراتی با مشاور پیشین امنیت ملی تلاش میکنن که یک پولای استخباراتی به خاطر بقای خود به دست بیارن. اما امریکا هیچگاه اعتماد بر اینا نمیکنه و در افغانستان جنگ راه حل نیست. باید ملت افغانستان خود تصمیم گیرنده سرنوشت خود باشند. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت تل ټینګار کړی چاته به اجازه ورنکړي چې د افغانستان شته امنیت ګډوډ کړي.